السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گران و پختانو د نیو ویڈیو سره زل بیا تاسو په درانه خدمت کې زیر د شاید او د ارباز خان شو شو ډیر وخت پس زما په خیال سره د شنشا باچانه پر ادیخوا هغه بیا یو ځای شو په فلم کې په فلم کې نه په سټیج شو کې یو ځای رااله چې په دغه کې میډم نازوم او نور هم داسې ډیر زیات ښه ګلوکارانو دغه شو چې د 14 اگست کم ریزلټ کم انفارمیشن دی خاص کر فدی ویڈیو کی در سر دغه په حوالے سو خبرې کوم ویڈیو لازمی د فرو ګورې چینل چانه سبسکرایب کړه چینل سبسکرایب کړه او د ګنټې نشان ور سره وي چې دا سینې ویڈیو تاسو ته وخت وخت ملاوي راځو مزید خپل ټاپک مخوڑان دی بوزو دارشد سینما د خیبر بازار کې چې کوم سینما دارشد سینما او خاص کر شاید فلم پروډکشن چې په څو ودان دی نو پارشد سینما دی چې از ارشد خان شاید خان تنویر احمد لالا سردار چې ډیر زیات خاصته نه د دغه شاید فلم پروډکشن سره دی دغه یو سټیج شو وکړه جشنی ازادی مبارک چې د 9 اگست نه تر 14 15 اگست پورې دغه سټیج شو چې ډیر زیاته کامیابی دغه هم حاصلت لا یو شو ویډیو استاد سره ما شریک کړل چې هغه ماشاءالله کامیابی حاصل کړل او دې شو هم کامیابی حاصل کړل خدا و چې د نازو چې کوم کتون کې دی هغه هم ډیر زیات راغلی او نازو ډیر وخت پس په مخامخ لیدل اول چې د دغه شو ډیر وخت پس زما په خیال ته د نازو لاست فلم غیرت او ناغه نفس بیا پارشد سینما کې و سټیج شو هم شوی او چې باغې کې مو او جون کې ودی کې ارباز خان هم او ورسره شاید خان نو دغه سټیج شو هم د 14 اگست دوانه شوګانې هاوس پل او کامیابی حاصل کړه یو طرف ته فلم لګیدل هغه هم کامیاب روان دی بل طرف ته صابرینا سینما کې شو چې هغه هم کامیاب لاړه او د ارشد سینما چې کوم شو هغه هم کامیابی ترلاسه کړه او په 14 اگست کې هغه ډیر زیات ښه ریسپانس پبلک ورکو او ډیر زیات ښه بزنس تغې وکړو سمال راکې اجازه تلوي الله پامان